دا واړه واړه یتیمانان ماشومان راته پاتې شول. دې سره به زه څه کوم؟ زه مې خو قسم وخورې زندګي تباه کړه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نام د الله چې بخونکی او مهربان دی. قدرمندو د لذاک روډ ګلاباد ته راغلی ما، بیا یو غم، بیا یو جړه، بیا یو خفګان. چې کله د پښتون اواز اوچتوم او پښتون نه راځمه نو یاره چې ګورم پښتنو سره زیاتې کېږي، چې ګورم پښتنو سره ظلم کېږي، چې ګورم زما یو پښتون رور به جاړي، زما یو پښتنه مور به جاړي. قدرمندو زه یم ښه دی یاره چې دا میکونو والا شته، ښه دی چې دا مایک والا شته، داسې خلکو سره ودرېږي. زه یم که دا مایک والا نه وې نو د خلکو به قسم په خدای په دې خلکو لوبې کړې وي. دغه خلکو چې کم خلک ظلم کوي، یاره کم خلک زیاتې کوي. زه یم ښه ده چې سوشل میډیا شته، زه یم ښه ده چې د داسې خور اواز واوري، د داسې روریانو اواز واوري. قدرمندو 3-4 ورځې مخکې واقعه شوې ده، هغې کې یو ورور وفات شوی دی او دا خورکۍ پکې هم زخمي شوې ده. واقعه څه شوې ده؟ څه خبره وه چې دا خلک راغه کیمرې مخ ته او دا انصاف غواړي. یاره پښتنو کاشف علي به در څو پورې راځو، کاشف علي به در څو پورې چغې وایي مه کوئ دا ډز. د دې ډز د وجې کور کې غوغا جوړېږي، د دې ډز د وجې کور کې یو مور جاړي، د دې ډز د وجې یو ورور جاړي، د دې ډز د وجې خویندې ویندې او زما تور سرې خفه کېږي. یاره زه وایم دا ډز نه څه جوړېږي؟ در څو پورې به دغه تماچې رالی، در څو پورې به دغه ټوپکې رالی. هی پښتنو بس زاري درته کوم، هی پښتنو بس ته منت درته کوم چې کلار شي کلار شي کلار شي. ستاسو هغه ډز څومره نقصان جوړوي، د ستاسو هغه ډز یو بچی په سرو سترګو جړی. د مورکۍ نه به یو څو تپوسونه کوم، بیا به راځمه د غروریانو سره به خبر کوم. مورکۍ ستړې مه شي، مورکۍ راغمدله بچی له ځان ورسولو، تاسو سره مونږ ولاړ یو. مورکۍ دا څه خبر راغله؟ مورکۍ ته هم دغسې پرېوتې، یو بچی هم لاړو. مورکۍ پته نه ولله دلته راغله، داسې دېرش په 25 په څه پته نه ولګېده. خو د هغې باندې اخته کړه، څه وال کوو څه پورې وال مورکۍ خپلمونې دي، پردي خلک دي. پردي خلک دي. مورکۍ څه ګناه څه خطا څه وجه وه چې راغله؟ هېڅ څه ګناه دي موږ نه د خلکو نه تپوس کوو، موږ څه ګناه دي د عدالت نه پوښتنه وکړه. هسې بې څه راغه مورجانې دلته څه پسې راغلي وو؟ مورجانې چې څه پسې راغلي وو چې کم خلاف خلک دي که نه، دلته څه پسې راغلي وو چې څه پسې راغلي وو؟ دومره زه خبر شوی یم. دا مورکۍ هم والده مورکۍ تا سره څه چل کړی دی؟ زه خدای والی وم چې زه باندې بخله کسان در باندې راغونډ شو. لږ کسان خو نو د بچا دونه غټ غټ وو چې دا کوڅې کې ټولې چپلې وو پاتې شوې بیا. نو اسلام کې نه جایز یاره چې په یو تور سر لاس اوچت کې مورکۍ اسلام کې نه جایز. دا خلک څنګه مجبوره شو چې په تا یې لاس اوچت کړو؟ مورجانې وایي دا خلکو نه کافر و جوړ دي، ړونه د کاڼي دي. مورجانې دی نه کته چې دا تور سره باندې زه لاس اوچتوم، د خور باندې زه لاس اوچتوم، لا به مړه شي لا به بې ځایه ځای ولګېږي. بس څپېړې او مورکۍ سوکانه او لتې مورجانې دی نه کته. مورجانې سره ډېره خبره کولی هم نه شمه. د دې زوی څوک شته؟ راشه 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 دلته راشه، کښېنه کښېنه روره کښېنه. روزانه غم کې دې شریک یو. مورجان په کوم حالت پرته ده؟ یاره وختي دوی په زه تلمه صحیح ده ورپسې ورور مې رینګ وکړو رامنډه که سیریس ته چې رالم دلته دا بېهوشه وه. موږ د دې ځینې یو ډاکټر ته منډه کړه، هغه بس څه نه څه وکړه، خدای دومره طریقې ته جوړه کړه. ناڅاپي خبره وه، نه د لاسو ګناه نه د خپو ګناه، وراله ګډ وډه چې راوتو هېڅ معلومات نه کړي. ته ولې داسې کوې؟
څه چل دی چې کوم خلک راغلي وو په تاسو دې څه لیدل دې راغلي وو بیا په مورکۍ ولې غوزارونه دا زه درته بیا یم پکې هغه کم چې یو ورور لاړو وفات شو هغه باندې ولې ډزه کړو ولې دغه خلک مجبوره شو دا خبره زه کوم چې ولې داسې ناڅاپه را دننوتی څه چلو چې تاسو ډز کول څوک چې د چا سره څه کار وي ور ووایي اول تپوس کوي صحیح ده که نه بغیر تپوسه ټول راغله در باندې راغونډ شو در باندې راغونډ شو بس درز ولګېدو بس بیا پته نه لګېده مورکۍ باندې لاس اوچت کړه دا خو دلته لختي کې پرته وه بار لختي کې پرته وه مورجانې وتې د ګیټ نه خلاصې کول نو خامخا د بچو باندې ګزارونه کېږي په خپلو خلکو کېږي نو لازمي عمر منډې وي هاي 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 ربه الله دې تاسو له صبر درکړي قدرمندو زه وایم ښه دی چې دا دنیا ورانېږي نه یاره ښه دی چې دا دنیا ورانېږي نه نن یو مور سترګو کې اوښکې لري نن یو تور سرې خورکۍ سترګو کې اوښکې لري زما پښتانه صیب نه شو یاره زما پښتانه چې زه کله راځم او پښتو دپاره د اواز اوچتوم نو ما ته پته لګي چې یو مور ته مایک ونیسم د مور هغه یو خبره کې سلګۍ وي د مور یو خبره کې سلګۍ یار پښتنو بس دی که نه نن یو مور چې په سرو سترګو جړا کوي زه صرف دغه میسج در کوم هاي پښتنو الله ته وګورئ پرېږدي دا ډز پرېږدي دا تماچا پرېږدي دا ټوپک پرېږدي دا نفرت پرېږدي دا بغض کینې پرېږدئ هی پښتنو بس کوي که نه یار قدرمندو چې کم بچی وفات شوی دی دغه تره را سره ولاړ دی او دا رور را سره ولاړ دی دې سره به خبرې کومه چاچا غم کې د شریک یو دا څه واقعه راغله چاچا چې بچی یو وفات شو او چې کوم مورکۍ د په زخم حالت باندې پرته ده نو بس دا خو تاسو خپله هم وکتلو چې دا کوم څه و دا هلک چې کوم و دا خو د نه د چا د جنګ و نه د شور و نه د فساد و پوه شوې که لکه ده خو چا خبره چې خپل خو پرېږده چې هغه پردي بیا خپله ولي داسې یو کاس و دا په دې حالات کې که لکه دې کې یوې ته اطلاع وشوه چې یاره ته راشه که نه پوه شوې ته راشه څه خبره ده پوه شوې دا غریب خو خبره نه و چې څه دي و څه نه دي خو یاره څه خبره ده چاله راغلی او دا کم بچي چې دا دې کې چې دا اوس دا کم کور ته ورغلو دا ځکه یو کاس ته دی نه دا کاس ته ده څه ده که نه پوه شوې که لکه دو مخرجه ده اطلاع پېر کړې وه که نه یاره ته راشه پوه شوې څه خبره ده نو چې راغی زه کې خو نه کسو نو پوه شوې نو بس زه کې دراز وبال شروع و د بیا خلاصی کوو پوه شو خلاصی کوو نو بس دا ځای پې جوړه کړله که لکه موقع باندې خو بیا خیر مو نه که نه خو چې مو په خپله باندې لامبولی وي ما مشر ورور و یو زه خپله و ما لامبولی و پوه شوې که لکه په دې غوږ باندې دې ځای باندې لګېدلی و و هغه وینه یې نه بندېدله پوه شوې په دا پوزه یې مینه راته په دا ځای کې لګېدلی و دا د خپې کې لګېدلی و دا ځای کې که نه یعنې 15 شپږ ډزه لګېدلی و پوه شوې خلاصي ته راغلی و خلاصي ته راغلی و نو بیا په دغه ځای کې نه ده دې ځای کې دی پروت و که نه وغورځېده چې وغورځېده بیا دې کسانو خو نه چې پرې راغلي تمچې پې ایښې ده په دغه ځای باندې ویشته ده بس کنې نور خو د جګړو و د شورونو و د فسادونو دا سړی بالکل اړوونه 2 روپۍ 3 روپۍ به یعنې خرچ کولې خو ده به خیر راوسته الله دې رحم وکړي چاچا الله دې رحم وکړي خو د اوسه پورې زه له ګوره څوک پولیس مونیز داسې نور څوک داسې هغه والا رانغلو پوه شوې چې یاره چې ته پوښتنه یې کړې وي او چې ته ګوېږنه یې کړې وي که نه کنې مو دا ټول دي نه دا وریارونه مو دي دا ټول د خدای فقیران خلک دي غریبان خلک دي پوه شوې او نور خو مو دا مطالبه ده چې یاره مو سره موږ د انصاف وکړلی شي پوه شوې دله د انصاف میلاو کړلی شي ګرد د ماشومان بچي دي ګوره دا خپل هم زخمي ده دا څو وخته مخکې ګوره د اپریشن کړی و پوه شوې دا اوس دا ماشومان بچي دي پوه شوې دا یو دا یو بل ماشوم بچه دا وګوره ته دا اپریشن یې کړی و دا غریب نو بس دا خبره بې پلاره یتیم شو بالکل یتیمون ډز د وجې ډز د وجې ډز نه دی پکار چاچا ډز بالکل نه ده پکار سوچ پکار سوچ کول پکار دي چې هلکه دا ډز زه کوم چې دی سره به څومره ماشومان به تباه کېږي که لکه د اوس مور ده پوه شو هغه اوس همداسې پاتې شوه بس داسې پاتې شو زه پښتنو کې سوچ نشته نه سوچ اډو پکې شته نه پوه شوې خره دماغ دي پوه شوې دې رور چې کوم رور وفات شوی دی د دې سلانجه وه چې سلانجه هغه اوس دې ته پته ده خو هغه رور راغلی دی روغ یې کوله هغه رور راغلی دې دپاره چې زه به دا دواړه خپلو کې پوخلا کړم او دواړو به کښېني هغې د وجې هغه رور وفات شوی دی هلکه دا تا راغوښتی و دا دې څه ته راغوښتی و ما دې ته راوغوښتو چې موږ یوازې ومیل زه څه خبر به وکړي پکې صحیح ده بس یا راغی دلته ډزې شروع شوې دلته څه خبره وه چې په تاسو خلک راغلی
واقعیا په څه کور وه نه هسې خو څوک نه راځي یار هسې خو څوک ورانې نه کوي ورور مې هسې خو څوک بچا نه ورځي وجه څه وه وجه سم نه وه بس راغی ور وډه زه په کور را ننوتل ها دی کې ما رینګ وکړو هغه ته بس چې هغه راغی دلته ډزې شوې یا پکې ولګېده مطلب په تاسو څه انفارمیشن راغلی یا څه معلومات راغلی یا څه واقعه شوې وه چې خلک په تاسو راغله صحیح تفصیلي خبره کوه ورور مې د ستا د اواز ټول پښتانه واوري ټول خلک واوري چې انصاف درته ملو شي تا بل دا چې کم کس ستا ترور زوی ورڅه دی کېدو کم دا مې ترور زوی دا دا ترور زوی تا روغوښتو ها چې راشه په مونږ کسان ډېر دي او څه خبر وکړه چې دا کیسه واره شي تاسو یې ولې پرېښې د ستا ترور زوی وویشتو نه که نه دا مونږ هم وایو چې مونږ به یې ویشتي که نه ولې هغه ویشتو څه دښمني وه د ترور زوی څه ګناه نه وه نه نه څه خطا نه وه خبره یې تا سره وه ها ها خبره د څه د وجې جوړه شوې ده تا سره خبره یې زمونږ لکه خورۍ وه هغه ته جینۍ بوتلې ده او مونږ سره هم نه وه ولې پلار یې باجوړی و هغې ولې نه ورتلل چې په مونږ راغل پلار یې شته ورور یې شته ته زمونږ په کور څه ته راځې مطلب د جینۍ د وجې دا ټوله واقعه شوه هغه جینۍ په موقع دلتې نه وه نه خو زه به دا ووایم چې لږ سوچ پکار دی یاره دغه ډز مه کوئ یار دغه ډز مه کوئ د دې ډز د وجې کور کې بچې بې کوره کېږي د دې ډز د وجې کور کې پلار جاړي مور جاړي دغه ترور زامن را سره ولاړو ترور زامن هم دغه وایي چې مونږ راغوښتي یو مونږ سره به کښېني خبره به وکړي فیصله به رالو وکړي هماغه هغه رور چې هغه د دې پښتون رور و هغه پکې وفات شو رور هغه هم کې د شریک یو او د ستاسو غم ډېر دی څه به وې بس وروره زه به څه ویلی شم او څه نه شم هم ویلی زما په زړه کې سوری شوې ده داسې سړی راله وړی دی که نه چې زما بمبلا ماته شوې ده چا خبره د کور سره مایا مې چې کومه ده زه خاورې خاورې کړی یم پوه شوې زما بس دا وینا ده حکومت ته مې وینا ده عمران خان ته مې وینا چې وروره دا پولیس دی دا نن څلورمه پنځمه ورځ ده دا کې شوې ده چې زه تاڼې ته ټلیفون وکړم تاڼې والا ماته چې زه 12 بجې ورځم کومه تاڼه ده دا باړې پورې تاڼه ده پوه شوې دوه کسان یې په چنګړ آباد کې ونیول که بوډاګانو که هر څه هغې ونیول هغې تاڼې ته بوتل هغې په 107 کې چالان کړه ما ته ورته وویل که چالک ستا مړی شوی دی ته راشه دا کسان چالان کړو که چالان نه کړو ښه دا هغه خبره ختمه زه تاڼې ته ټلیفون وکړم چالک دی 2 بجې درالم دا 3 بجې ځم زه چاپه لړه کوم دې ما سره ډرامې کوي پوه شوې دا کسان ولې نه ګرفتاري د حکومت پیسې خوړلې څه خبره ده ما ته انصاف پکار دی زما انسان پکار دی ورور که په پنجاب پولیس که د پاکستان پولیس که د ارزي پولیس عمران خان ته زما دا خواسته چې ورور ما ته کسان ونیسئ ما ته کسان ګیر زه ډېر بې وسه یم وروره زه د خدای تعالی غریب یم ورور به څه کار کولو زما دا ورور چې کوم نو بس دا بس پراپټۍ کار کولو او کورونه به خپل اخیستل او خپل به جوړول لکه د بارني کور هم نه دی خرڅ یا بارني کورونه به خرڅول خپل کورونه به اخیستل او خپل کورونه به جوړول پردې دښمنۍ کې رور لاړ بس پردې دښمنۍ کې زما ورور لاړه دا واړه واړه یتیمانان ماشومان راته پاتې شول دې سره به زه څه کوم زما یو کسب و دې زندګي ته هاي ربا دا مایک به مونږ همدغسې جړاله روړو یاره دا مایک به مونږ همدغسې پښتنو ته نیسو دا پښتانه به ټول عمر جړو دا مایک به مونږ همدغه روچتو کله به یو ورور جاړي کله به یو مور جاړي کله به یو تور سرې جاړي هاي هاي کاشفه ښه دی چې مرې نه یاره کاشفه ښه دی چې ژوندې د دې پښتنو دپاره ښه دی چې د دې پښتنو دپاره اواز اوچتې زه یم یاره ما پسې خواسې هم خلک لګیا دي ما پسې خواسې مې ما پسې وایي خو داسې پښتنو خیال ساتئ د داسې بېوسو خلکو خیال ساتئ او هغه خلکو ته هم ویم چې لږ سوچ کوي تماچه نفرت ټوپک نه نفرت دغه د ستاسو د یو ډز د وجې نن یو ورور په سرو سترګو جاړي د ستاسو د یو ډز د وجې نن یو بچی بې کوره کېږي الله دې وکړي چې انصاف ملو شي ښه ما ته انصاف پکار دی ستاسو اوازه مونږ مشرانو ته به کېږدو اس اس پي صاحب له زه ویم زه اس ایچ او صاحب ته ویم او دغه مرزا ته ویم چې کم ناست دی لیکل کې زه هغه ته ویم چې کم کسانو باندې دې رور درځي او کم کسانو باندې اف آی آر کې کم کسانو باندې د شک دی دا اف آی آر ته والی یاره کسانو له ګرفتار کوي انصاف ورله ورکوي دا بچي ته پاتې شو هلکه ته څنګه یې ستا څه نوم دی بچې تیزې خبرې کوه عثمانه ابو لاړو خفه ابو بسې ابو دې څه ګناه کړې وه عثمانه څه وجه وه ابو لاړو بس ما ته پته نشته زه وده وم ته وده وي وای ربا او چې خبر شو ابو دې مړ شو ابو یادېږي
وایه عثمانه وایه په زړه دې څه دي بچې زما د خپل پلار په کار دی تا له څه په کار دي ما د خپل پلار تا له خپل پلار په کار دی خپل پلار دې لاړو بچې خپل پلار نه راځي ښه خپل پلار لاړو ښه بچې تا له انصاف په کار دی تا له تحریک انصاف حکومت دی پاکستان تحریک انصاف حکومت دی دې بچي له انصاف په کار دی پلار نشي راتلی پلار لاړو پلار خو ورته اوس پاړلی سو تا قدرمندو د ماشوم اپریشن هم کړی دی دا ډېر زیات تکلیف دی پلار ورته دغه اپریشن وکړو پلار په دې بچي ډېر خیال ساتلو پلار په دې بچي نه څومره امید تمه وه یاره عثمانه انصاف پکار دی نن د هر بچي سترګو کې جړه د هر رور سترګو کې جړه د هرې مور خور سترګو کې جړه زه به صرف یو میسج درکړم ټولو پښتنو ته یا به یو څو خبرې دې سره وکړم چې پښتنو ډز مه کوئ بار بار زه دا وایم ډز مه کوئ مه کوئ مه کوئ د ډز د وجې نن عثمان بچي په سرو سترګو جاړي د ډز د وجې نن یو ورور په سرو سترګو جاړي یوازې ورور نه ټول خاندان به جاړي خپل خپلوان به جاړي دغه ډز نه نفرت وساتئ دغه ټوپک نه نفرت وساتئ ای پښتنو لږ سوچ کوئ لږ سوچ کوئ یاره سوچ پکار دی چې سوچ نه کوئ تماچه راواخلئ ټوپک راواخلئ نو خامخا به بیا داسې پلاران داسې روریان او داسې بچي جاړي قدرمندو دې خلکو د انصاف پکار دی او زه دغه تاڼې مشرانو ته هم ویم او خاص تر پېښور خیبر پښتونخوا پولیس زما فخر دی ویاړ دی زه پې فخر ویاړ کوم الله دې وکړي چې زما پولیس راشي او دوی سره ودرېږي وایه د موبایل نمبر 0313 97 99 830 یو ځل بیا ووایه 0313 97 99 830 قدرمندو ټول سوشل میډیا روریانو ته هم ویم که هغه غټ پیجونه چلی او که واړه پیجونه چلی او دا مایک راغستی دی د ظالم خلاف اواز اوچتئ هغې ته زه ویم چې کوم سکرین باندې دا کانټیکټ نمبر چلیږي دا د دې رور نمبر دی د رور سره ودرېږئ د رور سره ودرېږئ روره غم دې زورور دی غم دې زورور دی الله دې وکړي چې تا ته انصاف میلو شي الله دې وکړي چې دغه کم خلک تا ګوري زما ایس ایس پي صاحب آی جي صاحب ایس ایچ او صاحب مرزا ټول چې څومره دي د وردۍ خاوندان دي دې تا ګوري تا له راشي تا سره ودرېږي ښه بس الله دې وکړي چې بدي ما سره بس مټې په مټې ودرېږي بس زما دا یو مټه وه هغه داسې مټه وه که نه چې دا ټول پېښور مې په دن شم ورکولی دا مې د زړه کې داسې سوری کړی چې بس زه څه ویلی نه شم بس زړه نه مې وینې سیاسي نو بس څه به ووایو نور مخکې بس حکومت ته مې دا دعوت دی پوه شوې چې به دا کسان دې راته ګرفتار کړي عمران خان ته مې دا خواست دی پوه شوې چې به دا کسان دې راته ګرفتار کړي او که بیا نه کوله زه به خامخا به پرس کلب ته ځم محمود خان شو بس صحیح شو ټول پښتانه دي که نه بس ورور مې به دې ټولو ته مې دا دعوت دی چې به دا ټول ما ته زما دپاره ودرېږي او زما دپاره دغه اواز اوچت کړي انصاف دې تا ته میلاو شي. انصاف دې ما ته میلاو شي څه غواړئ څه غواړئ انصاف وهي چې پښتنو انصاف پښتنو ته نه میلاویږي ښه پښتنو ته چې انصاف میلاوېدی نو ډېر ریپونه وشو ډېر زیاتې وشو ډېر ظلم وشو د ډېرو پښتنو اواز مې اوچت کړو خو دې پښتنو ته انصاف نه میلاویږي دا پښتانه به سبا مجبورېږي دا پښتانه به بیا سبا ټوپک رالي دا پښتانه به سبا تماچه رالي که دې پښتنو ته انصاف میلو نه شو خلکو ته هم ویم خیره کې چې یار ډس کې لږ سوچ کوه بېګناه کس مه وژنه یاره بېګناه کس مه وژنه ستا به هم کور کې دغسې بچې و ستا به هم کور کې دغسې کشر و ستا به کور کې هم دغسې مشر و پښتنو بس دې ډز نه کلار شي نن کاشف علي دا پخلو هم دغه یو اواز دی چې ډز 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 نه کلار شي که چېرې ډز کوئ نو بیا به دغسې روریان دغسې واړه دغسې مور او پلار جاړي به پرېږدي لړه کې دا تماچې وساتې نفرت بوس کې نه تماچو نه بس الله ته وګورې یاره دغسې د مشره تماچې نه نفرت بوس کې نه ساتل پکار دی بالکل بالکل دا خو داسې یو زهر دی که نه زموږ په معاشره کې دي ختمېدل پکول پکار دي دا څونه زر ختم شي مونږ رفه دی ولې چې بیا یوه مور او بیا یو داسې پلار چې کم دی او پسې ونه ژاړي خپل الواد پسې ها الله دې وکړي چې انصاف میلو شي قدرمندو زما اولن خپرونه
بچي پاتې شو یتیمانان مور په سرو سترګو ورور په سرو سترګو انصاف ورکړو ټول سوشل میډیا ته بیا مهم چې دغه نمبر چلیږي ودرېږي داسې خلکو سره او مایک لوړئ داسې خلکو له استعمال کوي چې دې خلکو ته انصاف ملو شي خپل کیمرمین وسیم جان سره چیرچرته په الله سپارم الله ملره والسلام